السلام علیکم ویلکم ټو ډیوا لرننګ اکیډمي. نن لیکچر کې موږ د جملې بنیادی اجزا یا د جملې بنیادی برخې وایو. د جملې بنیادی اجزا یا د جملې بنیادی برخې کوم دي؟ سبجیکټ دی، ورب، آبجیکټ او پریډیکیټ دی. every sentence has two part. هر یو جمله په دوه حصو باندې مشتمل وي چې ورته سبجیکټ او پریډیکیټ وایي. اوس سبجیکټ کې به موږ سره یا هوی او یا به ورډ وي. دغه شان پریډیکیټ کې به موږ سره ورب وي او ابجیکټ به وي یا به اونلی ورب وي. سبجیکټ څه ته وایي؟ د سبجیکټ ډیفینیشن داسې کوو چې د ډوور اف ان ایکشن اینڈ د سنټینس از کالډ سبجیکټ. په جمله کې کارکوونکي ته موږ سبجیکټ وایو، یا موږ داسې وایو چې سبجیکټ از واټ آر هوم د سنټینس از اباوټ. سبجیکټ به د جملې هغه حصه د کم په باره کې چې په جمله کې خبره کیږي. لکه د مثال په طور باندې خان باټ ا نیو کار. خان یو نوی ګاډی واخیستو، نو چا په باره کې خبره کیږي؟ د خان په باره کې. نو خان زموږ سره څه شو؟ خان سبجیکټ شو، ځکه چې د خان په باره کې خبره کیږي چې خان نوی ګاډی واخیستو. شي لو ډانسینګ، هغه ګډا خوښوي. څوک ګډا خوښوي؟ شي. د شي په باره کې خبره کیږي، نو شي زموږ سره څه شو؟ سبجیکټ شو. شي سبجیکټ شو، ځکه شي سبجیکټ شو چې د شي لو ډانسینګ، هغه ډانس خوښوي. یا زه داسې وایم چې ګیټ آوټ. و دا زموږ سره امپیریټیو سنټنس دی. دا قسمه سنټنس کې به زموږ سره سبجیکټ همیشه دپاره یو وي. ځکه به یو وي چې په دې کې یو هیډن دی. یو شوډ ګیټ آوټ. د دې جملې مطلب دا دی چې یو شوډ ګیټ آوټ. یو شوډ ګیټ آوټ. په دې کې دا یو هیډن دی. نو په امپیریټیو سنټنس کې موږ سره سبجیکټ همیشه دپاره یو وي. یا که زه داسې یم چې ویټ آوټساید، بهر انتظار وکړه. یو شوډ ویټ آوټساید، نو یو پکې هیډن دی. امپیریټیو سنټنس موږ سره هغه سنټنس ته وایي، هغه جملو ته وایي په کوم کې حکم وي. اګینسټ د وال سټوډ ا ټال بوای. اوس سبجیکټ ضروري نه ده چې خامخا به د جملې په اول کې راځي. سبجیکټ به د جملې په اول کې هم راځي، په منځ کې هم راتللی شي، او په لاست یا په اخره کې هم راتللی شي. په دې جمله کې تاسو وګورئ سبجیکټ دلته راغلی دی. اګینسټ د وال سټوډ ا ټال بوای. دیوال ته یو لوړ هلک ولاړ دی. نو چا په باره کې خبره کیږي؟ ا ټال بوای باره کې. او موږ دا ویلو چې په جمله کې د چا په باره کې خبره کیږي هغه به سبجیکټ وي. نو د ټال بوای باره کې خبره کیږي او دا په اخره کې راغلی دی. all the member of the team played well. اوس ګوره سبجیکټ ضروري نه ده چې یو لفظ وي. سبجیکټ یو لفظ یا د یو نه سیوا الفاظ هم کېدلی شي. په دې جمله کې تاسو ګورئ all member of the team. all member of the team زموږ سره سبجیکټ دی. نو سبجیکټ د یو نه سیوا الفاظ هم کېدلی شي. پریډیکیټ څه ته وایي؟ the part of the sentence that tells something about the subject. د جملې هغه حصې ته موږ پریډیکیټ وایو کوم چې د سبجیکټ په باره کې خبره کوي. لکه د مثال په طور باندې خان باټ ا نیو کار. خان باټ ا نیو کار دا زموږ سره پریډیکیټ دی. ولې پریډیکیټ دی؟ چې دا د خان په باره کې خبره کوي. دا شي لو ډانسینګ. ډانسینګ پریډیکیټ دی. اګینسټ د وال سټوډ ا ټال بوای. stood a tall boy subject دی. دا زموږ سره پریډیکیټ دی. all the member of the team played well. played well زموږ سره پریډیکیټ دی. verb څه ته وایي؟ the word of an action or state is called verb. په جمله کې هر هغه لفظ ته موږ verb وایو د کم نه یو کار کول ظاهریږي یا د یو څه شي شتوالی ته ظاهریږي، ورته verb به وایو. په verb باندې موږ یو لیکچر جوړ کړی په چینل باندې پروت دی، تاسو کتلی شي. ټایپس آف ورب موږ په ډیټیل باندې ایکسپلین کړي دي. په دې جملو کې باټ، لاف، سټوډ او فلیډ دا زموږ سره څه دي؟ ورب دي.
object څه ته وایي؟ The receiver of an action and the sentence is called object. په جمله کې هر هغه لفظ یا هر هغه یو شی چې په هغه باندې یو کار واقع کیږي object به ورته وایو. یا موږ د object definition داسې کوو چې an object is a noun or pronoun that receive the action done by the subject in a sentence. object به هغه لفظ ته object وایو کوم چې د subject action receive کوي. لکه د مثال په تور باندې موږ داسې وایو چې the monkey eats banana. اوس دې example کې به object تاسو ته clear شي. The monkey eats banana په دې کې subject زموږ سره څه شی دی؟ the monkey. ځکه چې موږ ویلي subject په definition کې چې په جمله کې به کار کوونکي ته subject وایو. نو the monkey کار کوي څه شی کې؟ banana خوري، کیله خوري. شادو کیله خوري. eat زموږ سره action verb دی او banana زموږ سره object شو. ځکه چې کیله خوړل کېږي که نه په کیله باندې کار کېږي نو دا زموږ سره object شو. یا زه داسې وایم چې he writes a letter نو په دې کې letter چې کوم دی دا زموږ سره object شو. یا زه داسې وایم چې I play football نو په دې جمله کې فوټبال زموږ سره object شو. I play football او I subject شو. play زموږ سره verb شو. Thank you very much.